عزتمنو جگت آپ سبسناک پاکیا شوی دا چې دغه پلار ظالم دغه خپل درې لورانو ته څنګه لاس پتلو چې یعنی قتل کول د ګول غونتی وي. عزتمنو خو عزتمنو اعظم سره دا ویډیو تر اخره پورې ګورئ چې تاسو ته پوره معلومات درورسیږي. د دې معلومات نه مخکې زه تاسو ته دا یادګین وکړم تاسو کو چارې زمونږ په دې نیوز کلیک چینل کې نوي وي. چینل هم نوي سبسکرایب کړه مهرباني وکړئ. تاسو زمونږ دا نیوز کلیک چینل د سره سبسکرایب کړئ خوا کې اوسه د ټالنګ نشان واخلئ چې هر یو نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې درورسیږي. عزتمنو یو پلار راپاسې دلې دې د خپل د جسم غوښې کټ کړې دي. عزتمنو چې خپلې درې لورانې ډېر سخت بې دردۍ سره د دکې د وجې نه یې قتل کړې دي چې دغه درې لورانې په وړه خوله باندې د خپل پلار نه یې د اختر کپرې بنګري او سینډرې ته نه غوښتلې. خو دغه پلار ظالم سره داسې کار وکړ چې دغه درې وړې لورانې زړه ارمان یې پوره نه کړو او ټولو خاورو ته یې وسپارلې. چو ته خو یې چا عزتمنو دومره لاس هم نه وویل چې یعنې وی وښې قتل خو غټه خبره. د بچو ته په مخ سپېره ورکول لکه ځان نه چې د سپېره وکړه. زه خپل د جسم زړه ورسره خوږېږي. دې ظالم بیا راونیول او بې دردۍ سره یې قتل کول. خو عزتمنو زما یقین هم نه لري چې دغه ظالم د دې بچو به پلار به وي ځکه چې خپلو بچو ته د پلار هېڅکله داسې څه حرکت او داسې څه لاس نه شي ورتللی. خو عزتمنو زمونږ د دې ویډیو مقصد دا دی چې یعنې دا پلار دې ونیولی شي دوی ده ته د ټولو نه ښه غټه سزا ورکړل شي ځکه عزتمنو چې سبا بل پلار خپلو بچو سره همدغه شانتې غلط کار ونه کړي. مینهوالو زه د دوی په هره باندې ستاسو څخه دی حتما دا سره خپل رای لاندې په کمنټ کې شریکه کړئ. زمونږ د سه عزتمنو نننۍ معلومات ته د دې ځې پورې د نوي معلوماتو لپاره د سره زمونږ د نیوز کلیک چینل د سره سبسکرایب کړئ خوا کې اوسه د ټلې نشان وښایئ چې هر یوه نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در